تاسو دې ګوان کې زه یو ځل یو سړي دعوت له بوتلم د ماسټر صاحب ته مخامخ کور دی چې دعوت له بوتلم دا ما تاسو السلام علیکم ملګرو مفتی ګورل شاه صاحب له چا دعوت ورکړی او بیا چې هغه دعوت له ورغلی نو هلته بیا څه چل شوی او تاسو د مفتی صاحب دا خبرې واورئ کله کله داسې چل کېږي دا ما تاسو ته ویلي دي تا ته مې ویل دعوت ته چې لاړم نو بس یو مې پتونو خوړه او چې را روانېدم وي قدمونه د الله د نیکۍ تله کې واچوه او په هغه زمانه کې موږ سره 37 29 ګاډۍ نو د 600 روپو مې سی ان جي خوړلې وه خو په 250 روپۍ چرګه وه نو چې را روانېدم نو دا وینا کنځل مې کول هسې ویمه کول مې نه خو هسې ویمه چې یا خدای دې غرق پرک نه کړو په دې 500 روپۍ باندې ما 2 چرګې ځان له راوړې وې نو 3 ورځې مې کور کې کېدې نو یو مې پتونګي وخوړو 600 روپۍ تاوان مې وکړ نو زه ته اوس ووایم په ځل ماما نه چې ته یو پتونګي خورې 600 روپۍ تاوان کوې نو زه وایې که نه نه نو حضرت صاحب فرمایل مفتی صاحب فرمایل چې 1 روپۍ دې ملکي جلیبي به نو بیا دعوت را تلله خو دا به سړي سړي ته ګوري دا به چا ته ګوري سړي ته زما دې نقطې ته سوچ کوه اوس که ما ته اسلم خان دعوت وکړي نو که زما 200 روپۍ مې لګي نو زه به د اسلم خان دعوت له ځم د شاد محمد دعوت له به ځم ځکه ټول عمر په خدمتونو کې په لنګرونو کې تېر شو کړ نو دا به چا ته ګوري سړي سړي ته چې سړی مخلص وي یو بوډۍ راله د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم له دعوت وکړه وی د الله پیغمبر زه خو دعوت کوم خو یو 2 خبرې دي وی څه خبرې دي یو دا چې دعوت وخوري نو زما نه د هغې نه پس په زما په کور کې مونځ کې ما نه برکت دپاره یو جومات ورکوټې غوندې د دونکاچه چې ورته تاسو وایي ما یو دونکاچه غوندې جوړه کړې ده په هغه دونکاچه باندې به ما لمونځ کې نو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم وخندل وي ښځه خیر دی په دونکاچه باندې به مونځ وکړم بیا حدیث کې راځي د مسلم حدیث دی کله چې خوراک ورته کېښود نو هغه صرف شیره راغلې وه د پخوانو ښځو به شیره پخوله یاد هم شي که نه د وړو نه یې شیره پخ کړې وه او دا اړو دا شیره رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کېښودله خو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډېره زیات په شوق باندې خوړل د دې نه دا پته ولګي حضرت مرزا مظهر جان جانان صاحب زمونږ په دې نقشبندي اکابرینو کې ډېر لوی سړی دی خو لږ نازک مزاج دی ډېر نازک مزاج دی تاسو ته پته حضرت مرزا مظهر جانان له او حضرت شاه ولی الله صاحب له چا دعوت وکړو دا موږ سره هم شوي اوس به تاسو وویم دعوت یې چې کله وکړو په باران او په جړی کې دعوت له لاړل چې کله لاړل نو چې ورسېدل نه هغه کور والا نه هغه دعوت تېر شوی داسې موږ سره هم شوي موږ ته یو جورې کې یو مولي صاحب دی هغه راته دعوت وکړو او بس تاسو وپېژنئ چې څوک چې موږ یې دعوت لیکلی شوي دعوت و چې کله لاړو د بدو د ښه د شامته مې هسې میلاو کړو چې یاره ورته ویو چې در روان یو چې رنګ یې کله اوچت کړم څنګه چل دی دعوت شته در روان یو یاره جي ما نه خو خبره یې نه شوه ده او زه تاسو کور ته لاړ شئ چې چای مې باز کې او بس نور خو پېښ شوه چې دا څوک وکړ نو موږ یاره دي داسې موږ نه شو کولی چې اوس موږ دعوت ته لاړ شو نه نو حضرت مرزا مظهر جان شاه ولی الله صاحب دعوت لورله خو چې ورله سړي نه دعوت یې یو دعوت ته نه یې حضرت مرزا مظهر جانان خو ډېر جان سخت مزاج یو سړی هغه به داسې چلو کوي یاره مولیانو صاحبانو ما له دعوت هېر دی خو دا یو پیسه والی یو پیسه هغه زمانه کې ډېر لوی شي دا یو پیسه ستا شوه یو درېیم کس و درېیم یې ذهن نه و مولانا فخرالدین صاحب ها مولانا فخرالدین زرادي چې ورته وایي ها مولانا فخرالدین دهلوی صاحب او حضرت شاه ولی الله صاحب او حضرت مرزا مظهر جانان صاحب شاه ولی الله صاحب بس پیسې راواغستې په رومال شریف کې کېښودې داسې وتړلې ویره ګوره ورور داسې دعوتونو بیا موږ ته مه کوه موږ له تکلیف بیا مه راکوه مولانا فخرالدین صاحب خواړه شوونه وي چشتي سړی راغلي وو چشتیان ملنګاني او حضرت مرزا مظهر جانان صاحب هم داسې لږ اظهار وکړو خو ډېر یې ونه کړ نو حواشیو کې حضرت تانوي رحم الله فرمایي وي د ټولو نه زیات ضبط د چا راغلی د حضرت مرزا مظهر جانان راغلی ځکه چې هغه ډېر زیات ثبت کړی
نو د دې ډېر زیات ضبط کار یې دا راغلی و چې اجر یې زیات راغلی و ثواب یې زیات راغلی او مزاج باندې چې خامخا لږ انقباض راشي نو د هغې بیا چې انسان تدارک وکړي نو دا بیا ښه راغلي